بسم الله الرحمن الرحیم دوستان سلامونه ونه کې له نن موږ تاسو په ډیسکټاپ مینو کې پرسنلایز وایو پرسنلایز څه ته ویل کیږي پرسنلایز ویل کیږي منظم کول یا داسې یو سیټینګ کول چې هغه زموږ په خوښه وي لکه فرضاً زه وایم چې عام نن سبا یوه اصطلاح ده په د زده کړې په اړه باندې چې زده کړه د پوهنتون ښوونځي او د دې سیزونو تر څنګ پرسنلایز شوې ده پرسنلایز دا معنی زما زړه دی چې زه ریاضي وایم زما زړه دی زه فزیک وایم زما زړه دی زه کیمیا وایم او په کوم ډول یې وایم د خپل ذوق مطابق دې ته څه ویل کیږي پرسنلایز ویل کیږي موږ تاسې کولی شو خپل کمپیوټر هم پرسنلایز کړو د خپل خوښې مطابق برابر کړو لکه فرضاً زموږ په ډیسکټاپ بکګراوند چې دی دا موږ پرسنلایز کول غواړو دا پخپله موږ کولی شو تاسو راځئ کله چې زه ملګرو په ډیسکټاپ باندې ښی کلیک وکړم دلته موږ پرسنلایز لرو پرسنلایز باندې کلیک وکړم تاسو وګورئ په بکګراوند باندې لومړی څیز چې دلته دی هغه بکګراوند دی کلرز دی لاک سکرین دی تیمز دی فونټس دا به موږ ټول سټپ بای سټپ په خپل ځای باندې وایو لومړنی څیز چې دی هغه بکګراوند دی د دې څخه مطلب دا دی چې د بکګراوند تصویر بدلول بکګراوند دپاره دلته لومړی څیز موږ پکچر لرو تصویر لرو که نه دلته درې څیزونه موجود دي سالډ کلر او سلایډ شو لومړی که زه پکچر انتخاب کړم ګورو دځې کې زه پنځه داسې تصویران دي چې ما اوس په خپل د کمپیوټر سکرین ته راوستي دي هغه موجود دي فرضاً زه په دې سکیل سینټر باندې کلیک کوم سکیل سینټر به دلته اوس زما سکرین ته څنګه شو راغی دې نه زه استفاده کولی شم بیرته که زه په ډي ټي پي باندې کلیک وکړم تاسو وګورئ دلته د ډي ټي پي تصویر راغی چې پي وي ایس موږ ورسره لرو پاورفل ویډیو سرویسز دې خو د سکیل سینټر دی لاندې زموږ ادرس دی خو دلته تاسو یو کمبودي وینئ یو مشکل وینئ هغه مشکل دا دی د پاورفل ویډیو سرویسز چې دی د دې د تصویر منظم دلته دغه لیکل سم نه دي راغلي دا لیکل که موږ تنظیموو لاندې موږ آپشنونه لرو چوز ا فټ که موږ اوس فټ باندې کلیک وکړو پخوا دا فیل وو فیل داسې وو چې د مکمل سکرین یې نیولی وو اوس وګوره دا نسبتا ډېر زیات ښه معلومیږي یعنی هر تصویر که دلته موږ تاسې انتخابو که زه دا تصویر انتخاب کړم بکګراوند ته زموږ دا تصویر راغی اوس وګوره دا تصویر زموږ د دې بکګراوند په دې منځ کې دی که زه دلته راشم او دلته په فیل باندې کلیک وکړم تاسو وګورئ د تصویر مکمل بکګراوند زموږ څنګه که ونیوه یعنی دلته مختلف فیټس دي سټرچ باندې زه کلیک کوم ګوره داسې کشوي تصویر همداسې که زه راشم ټایلز باندې کلیک وکړم تصویر چون زموږ کوچنی تصویر دی ریزولوشن یې کم دی نو ځکه داسې ټایلز په ډول باندې میده میده څنګه کیږي برابریږي نو دلته موږ خپل د خوښې تصویر انتخابوو فرضاً دا تصویر زه انتخابوم او دلته وګورئ ټایلز داسې کوچنی کوي که زه دلته راشم فټ باندې کلیک وکړم نو دا به ډېر زیات بهتر ډول باندې زما په سکرین باندې برابر شي بل طرف ته موږ او تاسې ملګرو داسې هم کولی شو براوز ته که موږ راشو د خپل کمپیوټر کې چې په کوم ځای کې زموږ تصویران پراته وي فرضاً د نیو فولډر ته راځم په دې تصویر باندې کلیک کوم چوز پکچر همدا تصویر به زما بکګراوند ته څنګه کیږي راځي به یعنی براوز د لارې نه زه په خپل خوښه باندې کولی شم یو تصویر خپل بکګراوند ته راولم بل تاسو وګورئ کله چې د تصویر ما انتخاب کړی دې طرف ته دا تور رنګ دی دا تور رنګ د کوم ځای نه راغلی دا تور رنګ دې ځای نه راغلی ځکه موږ دا تور رنګ دلته انتخاب کړی که زه دا ګولډ رنګ انتخاب کړم تاسو وګورئ دې طرف ته به اوس ګولډ رنګ څنګه کیږي راځي دا رنګونه هم موږ د دې ځای نه انتخابولی شو دا خو د تصویر خبره ده یا د پکچر خبره ده چې موږ تاسې خپل سکرین ته یا بکګراوند ته تصویر راوستلی شو که زه دلته راشم سالډ کلر انتخاب کوم سالډ کلر دا معنی لري چې زه صرف یو ساده رنګ خپل بکګراوند ته راولم هلته وګوره زه دا ګلابي رنګ راوستل غواړم زما په سکرین باندې به دا ګلابي رنګ راشي هر رنګ د دې ځینه موږ تاسې انتخابولی شو بل طرف ته موږ تاسې سلایډ شو لرو سلایډ شو دا معنی ورکوي چې زه په خپل کمپیوټر په بکګراوند کې ځینې څلور پنځه یا درې یا دوه هر څومره تصویران چې وي هغه زه انتخابوم یو بکګراوند دی نه وي یا بکګراوند کې د یو تصویر نه وي بلکې د وخت په تېرېدلو سره دی د پنځه یا څلور تصویران چې ما انتخاب کړي دي همدا تصویران به زما په بکګراوند باندې بدلیږي رابدلیږي د دې دپاره زه په خپل سکرین باندې یا بکګراوند باندې یو فولډر جوړوم هر نوم چې ستاسو خوښ وي زه سلایډ شو نوم ورته ورکوم ځینې تصویران دا تصویر مې انتخاب کړه دا څلور تصویران زه څنګه کوم انتخابوم او په دې سلایډ شو فولډر کې مې دا واچول صحیح ده اوس زه څه کوم اوس زه راځم بیرته دلته د بکګراوند سیټنګ ته دلته زه انتخابوم سلایډ شو
بیا رازم براوز تا او زما دغه فولډر چې په ډیسکټاپ باندې ده دا وګوره سلاید شو ده انتخابومه چوز دیس فولډر اوس وګورئ زما بکګراوند ته به د همدغه فولډر د داخل څخه چې کوم تصویران ما دلته انتخاب کړي دي همدا تصویرات به راځي ګوره که زه بکګراوند باندې خپل ښی کلیک وکړم ورته وایم نیکسټ ډیسکټاپ بکګراوند موږ ته راتلونکی کوم تصویر چې دی هغه وګوره راغی دې ته سلاید شو ویل کیږي بیا ورته وایم نیکسټ بکګراوند راتلونکی راځي بیا ورته وایم نیکسټ راتلونکی راځي صحیح شوه دا د دې ځای نه موږ تاسو څنګه کولی شو انتخابولی شو او راوستلی شو چینج پکچر ایوري که زه دلته یو منټ